داینه وخته شو اقبال ولیا چې نه ده مړای مړا خدای دا خیر وکړي خپل عادت ته که زونار چې ته جواب ته کیسه چې درته وکړم د اقبال له محبت ډیر شو ډیر الله دوی ولې چې ماینه زمو کمال په پروګرام مو د داسې ماینته نه څه تکلیف یو نه غامو ملګری په ذهن شو وروسته محکم مو سبا وخت چې څه په ژوند دی قدم مو چې ورته نه په زوند نه په مول نه په دولت کیسه چې درته وکړم د اقبال له محبت ډیر شو ډیر الله یوا ورځ چې تر دل دای میان شو مکمل ریمولی په سر وتړو ورانګې شو بداله موږ چې وای اقبال دا په تاسو وښه چاله د ویل چې زلمه ورک په خندو شه په بداله و سیخر ته لګیا شه د ملګری په صفات کې ساه کې درته وګن د اقبال د محبت ډیر موږ ول چې پارین رګ ودان سرنګ راګې را د ویل چې زو مړی یم چې تا خبرې وي موبایل چې پرندرې کو دان سرنګ راګې دې دویل چې زو مړی یم چې تار نه خبرې موبایل چې اخر څه شي دې سرنګ شه راګې دویل چې مان شو وای کاندره باندې پېږې وای وړ کې ته مزل په لیار شویر کې سلامات کی ساتې درته وګونې بل دې محبت موبایل چې دا کیسه په خیر شه درته ير شي دویل چې که تکلیف خو سلا یو په ور شي موبایل چې څنګه سرنګ د واخو دې په تیر شي دویل چې وی وینا پلن کای ودنه ور شي و دې سره چې دای وي دې بل نشته د حاجات کی ساتې درته وګونې بل دې محبت ډیر په دوستر کې مندنه د چکلاش میان د خپل ماینته نه ورته جوړو در پښتان د خپل کلیوله نه بتل برته څنګه ځان د لار کلی په بیره شوی نو سم وختان ډیر ته چیک شو ډیر په تکه تر شپه شلې د لکه جلات کی ساج د تاو کوم د اقبال د محبت ملګری ماما سره وتله په شاور تای و د ویره ز بتلی و د کلی نه چکر تا بیا خپل بنا جوړ شل د میژو لو پرتا ترنګن و د پیډر شل ول رو زنا سخرتا او قدم په خره په سکو شو په عزت کی ساج د تاو یوا ورځ مې ورته ویل چې نن په موبایل نه ولما شا غمینه ځلنه لري کا آرام وکړه د ماشا دوی ویل چې سلوي مې سکه په خاور ته ماشا ملګره مې ور کړ نه ور کړم ماشا موږ ته یو بل لشکي ځون کا بارو بار کده مې ډېر تنگ شو به وشه چې رزار دوی چې لشکي ور کا خپل وشه ډنګار په دکه د موږ تر چې شو دا و مار مې ته فون کړی ولا خاندار ته 24 غنټه تر شي کیږي چې یو ساته کې ساکي درته وکړ د یو بل محبت دوی ته فون کوي به را پهل مې وشي اډ موبایل چې سخت مې یاني دی به ډېر سره ډاډه خپل ملګری شه جوړ کړو ریکارډ کرکټ یو ته پرېږد باسکټبال ته شو ریکارډ ځان یاړول او فضل په مصیبات کې صحیح درتاو کې نه اقبال نه محبت ډېر